استاد زر روپے دے کم سٹاپ پورے واسطے کم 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 یو پمو یو پکی سرتا دو پلیشتکو بوجے چولا اغه پتہ است خایو چې دې سینی او سنینی خود د ځان تر سره پروګرام کړل د پکی د دجل بشانی او سترګ ښکارا کړل او بوجي ځان تا چولا نه دا په موټرسایکل لا غلی نه تاسو لنی دی په کار چې تاسو په موټرسایکل لا شئ د دې انجوای نه چې دینو ځان چې دې کنه ځان ډیر خو دې نه تاسو پوزیشن ته تاسو کم ځای د خیره د سوات او نه سوات خدا دې خو په منګوري کې نه تاسو انجوای لرلای منګه پټګرام ته دلی وس واپس کی رواني نو دا خو ډیر یخ نه دی یخ کم دی ولازم چې زما سره هلیکاپټر وي تاسو ممکن اوسه چولې وړې وي او اته به دایو ستر ګولې خارا کړل دا تو غي ته کدو خارا کې در خرابې نه کوي ډیر مزه کوي ځاله ورو جوړ ورا سوا السلام علیکم قاری سیو ہے کنه دا نه ته جالو گپ لگاو ہاں گاڑی ماڑی روان دی راجے جی سے وہ خدا پاک خیر رہے پیش کی چت بگاڑ وا اور نہ رہی سو ہاں کی نہ رہی سو راجا جی سے وہ ہاں دا گاڑی ٹولی نختی دی اللہ بخیر کی انشاءاللہ تعالی او ویڈیو سر مخه تشیر کوئی عزت مندو مشرانو کشرانو دیر زبردست یو خیستا او خیستا ماحول لے کسری خیال لے بالکل صحیح خبر مزه دې دی واغستا الله جنده مزه الله خیر ده که غریبی خوچی ده جمعی ده وریگی و باران وریگی و ده خیسته خیسته وریگی شنه وی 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 سری ده غم هیرشی لگه سری چی ده سری چی پلستن لمالو چولی را شکر چپ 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 مرا بس پخار شی دیسی موه دیسی موه نقلار ده بونی ریان خبری مکو خدای ده فارکن خلق لگیه دی زانه ده وارو پروگرامی شورو کرده خلق پکی واوری وڑی اجی سیب چی دے واوری وڑی او دے واوری سل وڑی پتہ اشتے دے وی چی انشاءاللہ تعالی را روانی بشتری با وجیمی کی چی ابا دا بازار ننالو ابا دا شانگلی نا پری وڑو دا یو ریلیف تے کنا اجی سیب سری خیال لے پری حوال کی آو آو بس اللہ دے کامیاب کا اللہ دے خوشحالا کا آو دا زانا جمع کئی رو را سوک چی مرازی دا مردان پی خور لاہور پانجاب کراچی سونم چې زمون دا ویډیو ګوري که مسافرې ویزی خرابې کې خوراش انجوای تی والا اسلام علیکم اورې ځکه چې تاسو په ویزو کار نه کیږي تاسو په دیاړې کار نه کیږي پاکستان کې تاسو ته خپل ویزی خرابې کې انجوای والا خلک دنو کې بل شو ویزی خرابې کې راځي دلته پاکستان کې نو سونا پکې پراته دي سونا پکې پراته نه ماشاءالله دا مسکو پاکستان د مسکو مستو کټوټې دا چې چا تی پیری وی خوړا کو چاپ کې غوت سره ککړ کړه خو یې زی خرابې کوي په پردو ملکونو کار نه کیږي راشه د خپل بچو سره نه هر شپې تیری کوي خدا وونه نه مزه والي کسو خ پکی کې الله دې خوشاله کی او کسو خوشاله الله دې خوشاله کی خیال دې کوشتر والی دخت دې زموږ موټر والا ماغه دې زموږ غشې غداسته او شپې زغه ته وختو او لار ماحول ډیر خراب دې او الله بخیر را پیښ کی او تصویران زموږ د نیکانو سره نه رشته زموږ د رونو سره او د شبیر حسین احمد سره او د کسان شبیر د قلیزان تی شیشه پر کړه د شیخ کانی نور کان السلام علیکم تاسو چرته زید خیر را بشام تزه اوس چینچونه لګوي دلته چینج ضرورت دی کنه بالکل دغه ملګری دی خدمت کوي چینچونه لګوي دی کسانو ته او کم گاڑی چې پور بای پور نه چینچونه نه نو مهرباني وکړئ په واورو کې بیا سفر م کوئ ښه دی بالکل دا ملګری چې ګمې نه دا برګره دی کنه دا دو پرنټ باندې ورکې یو ځای پورې سو سو روپے سو ادن عالم ایک ہزار روپے بند رقم سے پورے علی دا دلته نږدې چرته لوکل سټاپ دی یادې خو مناسب دی ضرورت ټایم کې زموږ په کار راځي استاد زر روپۍ دې کم سټاپ پورې واغسته کم پم په پورې ها سایده ګوره چنچونم لازمې دي ګنده دي دومره قیمت نه وي خو بیا چې کله ضرورت وي نو دار سړی خپل خوخه ای کنه بالکل نو لکه دې بو زر روپۍ ورکی خو ته په ګاډه سلامت دی سلامت نور خدا حدیث خو چې دا غدا الله دې طرف ده احتیاط لازمی دی کنه چنج سرم راځي خو احتیاط لازمی دی او دوه چې نو خپل زر روپۍ د دې دې لکه یو کیلومتر لار چې وینو ته دې زر روپۍ ورکړي او شپارس لکه روپۍ چې بچت کینو زر به خرچه کې صحیح ده خرچی مرچی پکې جی او کنه جی چې ګوره د شپارس لکه روپو ګاډه نو تیل بخا مخا چې ها نو ګوره ګاډي چې ګم دی ولاړ زکه دی چې د چا سره چنچونه نشته څوک پور ویل نه دی او څوک پساو وی چاله دی کې ورکې نو احتیاط لازمی دی بل دا چې دلته کې
هغه قسم سہولیات هم نشته کنه په کار دا و چې دلته ګوسا ټریکټر راغلی و دا لاري صفا کولې کنه نو بر وخت په خلک وتی او د مشکلاتو نه به بچیو او خیال لري نو دا شانت ډیر خلک چې ګم دی هغه وخت په ساو دی ډیر لېمنه لګیدل شاته او دغه تاسو کته شي ملګری څه خوندون اخلي او څوک په دغه سوچ فکر کې دي چې کله به د زین وضو خپل منزل ته برسو کنه نو بس حکومت له پکار دی چې په دې انتظامی له چې خاص کر وته پته لګي چې د باران او یا د بر واوري امکان دی چې بیا داسې علاقو ته به وخت باندې ګاډي لیږي او هلته کې د دغې واورو صفایي کېږي مننه جي خوشحاله اوسئ دا وګوره دا ملګری چې کوم دی دوی وایي چې موږ د منګور نه رالو دا سټوډنټان دي او کور ته ځي روان دي دې وخت کې نو بس لږ شانتې خون یې واخیستو خو چې کله دا خون زیاتیږي نو بیا سړی په سوچ کې کېږي هم کنه چې څه ټایم به کور ته رسو ماښام کېږي تیاره کېږي کنه نو بس که زمون ویډیو اعلی حکامو ته رسي نو داسې سیاحتي مقامات باندې چې د خلکو دپاره څه نه څه فیسیلیټیز او بیا